په دې لیکچر کې به مونږه په سی لینګویج کې اساینمنت اپریټر اوس وایو چې اساینمنت اپریټر څه کار کوي د څه مقصد لپاره یوز کیږي وی values to a variable can be assigned using assignment operator کلم چې ته وغواړې یو ویریبل ته ویلیو ورواچې ویلیو ور اساین کی نو داغې لپاره به کوم اپریټر یوز کې اساینمنت اپریټر we requires two values for value دی یو ته l value وي بل ته r value ویل کی کله چې value ورته اساین کې نو دوه خبرې لته دي یو ته l value ویل کی بل ته r value ویل کیږي with the operator copy r value to l values with operators operation یا operators ته کار کوي دغه د رائټ والا ویلیو راغلی په چی کې ورچی لیفت کې ورچی دوه دانی دي کنه یو د لیفت بل رائټ رائټ راغستل کیږي په لیفت کې سیف کیږي مطلب دا لکه دلته وګوره وی ای آر په نوم باندې یو ویریبل له مساوي زموږ اساینمنت اپریټر دی او لیکلي 15 نو دی کې رائټ او لیفت کوم دی 15 موږ سره رائټ تر راځي او وی ای آر لیفت تر دراله کنه نو ما ویل چې رائټ راغلی په لیفت کې سٹور کړي نو دا 15 راغلی چرته په سٹور شي بیا کې with this example 5 is assigned to where مقصد باندې پوه شو لیکل د دې لپاره دا پلس ایکوال دا یو اپریټر دی ماینس ایکوال صحیح ده کنه ملټیپلای ډیوایډ او ایکوال ماډولس ایکوال لا موږ دا چې کله راشي نو فرست ایډیشن اول جمع وکي بیا ورته ویلیو اساین کړي دا سو کې فرست سبټریکشن وکي بیا دا ملټیپلیکیشن وکي بیا ویلیو دا ډیویژن وکي دا ماډولس اوس یو دته تشریح کوم ځکه एग्जांपल راغله دی تیار already وی a is a one variable a is equal to 10 a یو ویریبل دی وی او پکې ویلیو سو سٹور شوی دا 10 دا غي د پر بزلاټ شم دغه ډیو سی پلس پلس به اوپن هم کوم تر already پدې کې وکړو زوارا شم ویریبل به ډیکلیئر کوم انټیجر a سو پکې سٹور دی 10 بس اوس ګور دلته کې مونږه هم تورز باندې ریاضي کې هم مونږه ویلیو اساین کوو کنه بعضی وخت کې مونږ لیکو ګورخه x equal to 10 پر ریاضي کې دې څه مطلب دی عام طور باندې چې مونږ په سکول کې یونیورسيټینو کې ریاضي وایو کنه څه مطلب دی دې مطلب دا چې x برابر د لسو مطلب دا دی کنه دې کنه خو دلته داسې مطلب نه دلته څه مطلب دی دلته مطلب دا چې لس راواله x کې سٹور کا کلم چې توې چې دا دوه سره برابر دي نو بلی کې x equal او دا غي نه پس بلی کې 10 دسی وي اوس بابل حساب سره برابر شي دا پروګرامینګ او دغه اصول لګه چینج دي تبدیل دي صحیح ده کنه اوس دل تراسم اولنې چې کوم اپریټر دی مونږ سره دی هغه دی پلس ایکوال صحیح ده کنه زبراشم چې a به ولیکم بیا به ولیکم پلس ایکوال او دغه نه پس پسو پکې ولیکم سی فار ایگزامپل 2 صحیح شو کنه اوس به وتم چې پرنٹ اف او ورته لیکم % d کاما a ماته پرنٹ آउट کا مقصد باندې پوه شولې اوس زرا اعظم دا کمپایل ان رن کوم اولی جواب وګوره وروسته دی پویم چې دی ولی دا جواب د سره ووت جواب یې سو راغلی 12 ولی 12 راغلی ځکه په a کې سو عدد پروت دی لس د دې څه مطلب دی دی پلس ایکوال مطلب د پلس ایکوال نه مطلب دا دی ګوره زلته بر بیا ته ولیکم مطلب دې دی چې a ورا واخلا a کې به سٹور کی خدشه سٹور کما a په خپل راواله پلس ور سره جمع سو کا 2 مطلب دا دی مطلب یې سره د دې فارمول څه مطلب شو د دې فارمول مطلب دا دی چې دا ایرا واخلا a په خپل جمع کا ور سره 2 a کې سو پراته دي لس جمع کا سو 2 دول شو کنه به ته چرته اساین کا نو دواړه فارمول نه صحیح دي که دا بارنه فارمول لیکي ام صحیح دی ګورته دا لاندې بس کمنټ کبم کمنټ بکم او را بشم دا بران کوم چې آیا زمون جواب سره وځي کمپایل ان رن ور اوسم 12 سره وته او غزه چرته دا بارنه کمنټ کما او دا لاندې صحیح کما او به رن کما نو سم 12 سره غلي یعنی کومه طریقه چې تا اسانه ما کولش خدای لنډه طریقه ده صحیح شو مقصد باندې پوه شو دی فار اپریټر کنه کزه چې تراشه مرتولی کوم منفي اوس بس کوي د دې مطلب دا دی چې دغه a په خپل راوخله منفي ته څوکا 2 به چرته وېسه
A کې سٹور کا نو اوس که زه دا کمپایل ان رن کم ماته په سکرین باندې اته پرنٹ آوټ کیږي ځکه دوی منفي شو او که زه چرته راشم دا ضرب کما او بیا راشم رن کم اوس به څه وشي شل او که زه چرته تقسیم کم ځای کې رن 15 صحیح ده کنه او که زه چرته ماډولس کم بیا به ته وګوري چې دا څه کوي موږ سره 0 صحیح شو که باقی مانده نه پاتې کیږي 0 کیږي ځکه 15 15 2 تقسیم کسو باقی مانده کیږي 0 0 تر نو دا موږ سره څه شو operators کې کوم operator مونږ ویلو assignment operator